دا یو حقیقت ته په دې سترګې نه پټېږي که هر څومره ځان دې خواته کو پاکستان په افغانستان کې لوی لاس درلوده او لري یې خصوصا له د مجاهدینو په اصطلاح په وخت کې چې د نجیب الله حکومت سقوط وکړ دوی افغانستان ته راغلل دوی سره پراخه پیمانه مختلفې ډلې تپلې د پاکستان او نورې ډلې هم افغانستان ته راغلې وې حتی خپل اسامه بن لادن دوی په افغانستان کې و دا یو واقعیت جنرال حمید ګل مشاور د استاد رباني و نو بنان دا د پخواني جهادي رهبران دوی سره اړیکې لري دوی کورونه ته دي دوی باندې اسنادونه لري دوی سره پروتوکول لري دوی واک ته راوستلي او دوی هغه وخت کې ملاتړ یې کاوه ډېر نور مسایلو سره له ایسای دوی سره نو دوی خامخا د ایسای په ځای باندې خبرې کوي مثلا ګلبدین وایي چې تجزیه د پاکستان په افغانستان اثر قطعا اثر نه لري د دوی خپل کار د بل موږ غواړو چې بلوچستان آزاد شي مثلا موږ غواړو چې موږ خپله خاوره تر ټکه پورې واخلو دا چې وایي افغانستان باندې تاثیر کوي افغانستان تجزیه ده تر ټکه پورې که خاوره ته د افغان په صفت باندې غواړې خو افغانستان تجزیه کړې ده ملک انګریزانو په 1893 کال نه دې خواته خاوره د اشغال د هند سره اوس د پاکستان سره ده نو بنا موږ بیرته هغه غواړو نو دا مسایل د هند په وړاندې خبرې کول د پاکستان په ګټه خبرې کول د منه ماشومان هم پیږي چې مجبوریتونه د دوی دي ایسای ورته وایي کنه بیا دوی شتمنۍ د دوی کورنۍ دوی ته ضرر رسیږي نو دا خبرې ستا او دا خبرې سوي دي متاسفانه تر هغه چې دا جاسوسان د نورو هېوادونو ته افغانستان کې دا بې امني او دا ذهنیتونه دا خبرې به دوام لري او متاسفانه تر هغه چې دوی مخنیوی وشي